مزار شریف ښار د نواباد د سیمې د خلکو په وینا د دغه سړک بندښت د ورځني تګ راتګ ګډوډۍ د ترافیکي ګڼه ګوڼې او ګڼو نورو ستونزو لامل شوی دی. هغوی د څلورمې ناحیې له مسؤلینو غواړي چې د دې ټولنیزې ستونزې د حل لپاره عملي او مؤثر اقدامات ترسره کړي. کراچی از غلطکاس اینو رومی و پیاز و بدوار در سرک برآمد راه بند است. از طرف چاش شام خب بیخی راه بندی است. اگر توجه حکومت شود به خاطر صورت مردم برادر این کراچیوانا راه را بند کرده، رفت آمد نمیشه دیگه. ازدحام زیاد بسته و ببینی که کراچی است، رکشا است، زرنج است، میوه فروش است. این جوس فروش ها است، اینا ریوالا که است، اینا رو باید جمع کنه. بیخی راه بندار زیاد کرده، سرکا را کلی بند کرده، باید اینا رو باید کلی جمع کنه. له دې سره سم د ښار د څلورمې ناحیې مسؤلین ډاډ ورکوي چې رامنځته شوې ستونزې ته به رسیدنه وکړي. د دوی په وینا د دې سړک د جوړېدو او د ښاري خدمتونو د ښه والي لپاره مشخص پلانونه تر لاس لاندې دي چې ډیر ژر به عملي شي. انشالله که در ساحه نواباد هم به خاطر سهولت مردم و بندش راه همچون یک برنامه گرفته خواهد شد که اونا رو در یک جای منظم تنظیم شد تا راه و پیاده و آبرین مکمل بر روی آبرین باز شود و موترها و مرور موترها به صورت عادی طبق کما فی سابق صورت بگیرن. د یادونې وړ ده چې له مزار شریف څخه جوزجان ته غځېدلې لاره یوه له خورا ګڼې ګوڼو څخه ډکه لاره ده چې هره ورځ سلګونه ډول ډول وسایط پرې تګ راتګ کوي. دا مسیر د مسؤلینو جدي پاملرنې ته اړتیا لري څو ټولنیز وضعیت ښه او د ترافیکي ګڼې ګوڼې مخه ونیول شي.